أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلو هغلو د سويس د خاص خاص کانتونو څخه چې کوم څوک ویډیو کوي حیدری صاحب زموږ سره د لوزرن کانتون نه دی او هم ملګري ورسره د لوزرن نه راغلي دي. موږ خپل سفر لرو د خر سره ګران خپل محبوب ولشپشت عزیز زموږ اشرف علي بابا نو ډېر د افتخار او ویاړ جای چې انشاءالله نن هغې ته ورځو او د هغې ملاتړ اعلانو او زه به انشاءالله یو شعر دې ځوانانو ته ډالۍ کړم ستاسو هجوم غواړم. مننه. رنگ دی ورس پورس جڑیږي څه خبره خو بوي یار الله او اکثر په خوب کې وینم او پرون ناس په منډوګي یو کارغه چغي وهلې وا پرون ناس په منډوګي یو کارغه چغي وهلې نن مستر که هم رپیږي څه خبره خو وا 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 نن مستر که هم رپیږي او اکثر په خوب کې پاس راغه خیر او اکثر په خوب کې وینم څه فضل لمه ګل شو کوم ډیر خسره حیدری صاحب یا او اکثر په خوب کې وینم چې په زل مې ګل شوکو او په لاس کې مې رجیږي څه خبره خو څه خبره په لاس کې مې رجیږي څه خبره خو وي بازار تاسو ته په تنوي نه ډالي ډیر ما تاسو په کې راو اخلم زه ما مکه را وخت دا حیدری روح دې سلام علیکم یا شیر ډالې کا نو بس دې زمونږ لګیا دی وطن په مینه خوب کې خپل خلاخان چې موږ ناس نور دوستان دي مخدود د تناستي الکه شیر مې ډالې کا تاسو سره مې ډالې وي خدا دیم ڈالی بھی لگو خاندا مکہ تکا وکنا زگاڑی تناستی میں خاندا